نو یوسف علیہ السلام دغه بادشاہ ته وی چې ته ما سکا بخپلو دغه باندې سو مقرر کا او دا عہده را ترا کا سره ترا کا سیشو. نو دا استدلال خلق نسی مفسرینوم کړي دي نو مفسرینو سیرا لکه الوسی وغیرہ هم دا نقل کړي دي مفسرینو شیره د ظالم او د کافر بادشاہ نه ام ته عہده سه شي قبل اول شي عہده سه شي قبل اول شي زګه یوسف علیہ السلام مطالبه کړی دا کنه سید جی. او بل دا شیره په یو چرته یو نظام کفری نظامی ناروا نظامی نو هغه کیم ته ورننوتې شي ګور یوسف علیہ السلام چې دغه بادشاہ دغه عہده قبلی خو نظام سو هغه شرکی وکړه څه شو شرکی نظام کنه. نو اول نمبر جواب د دینه دای جناب اول جواب دا دیخه چې ګوري پارلیمان بندگانو ته د قانون سازه حق ورکي. پارلیمان څه کوي ویشي دا بندگانو ته د قانون سازه حق ورکي. نو ځکه له قانون سازه حق دی بندگان ته ورکړو دا د اربابم من دون الله او ګرځول صدو ګرځول اربابم من دون الله سیشو. او د یوسف علیہ السلام متعلق تاسو اوس ویل چې یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار خبر باندې پیوشي. نو یوسف علیہ السلام چې دالته د توحید دعوت ورکي د وحدانیت دعوت ورکي اب څنګه دغه د ارباب من دون الله والا نظام قبول کی خبر پیوشي کنه. دا شانتی ما تعبدون من دونی الا اسمان سمیتموها اوس مو ویل کنه انتم اباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا دا شا قولو د یوسف علیہ السلام نو سوچ په جیل کې دا ناروي چې ان الحكم الا لله او شرکی نظام کې هدا قبول کی مخبرن دی ګر دا څنګه ته باغ باندې ګمان کی تی شو. یو جواب املیکو دویم نمبر دویم نمبر ګوره جمهوریت او دیموکراتیه دا دینی غرب دی د مغرب دین دی څه شي دی په دې کې دخول اغا د دې چې سړی داخل شي نو خامخا د کفار سره به موالات کوي څه به کوي کفار سره څه کوي په دینی غرب کې په دې جمهوریت کې دا شی نشته چې ته مطلب په انډیا اٹیک وکا یا په امریکا باندې وکا یا په بل ملک یا په بل باندې ګوري یعنی په خپل ملک د بل چا خلاف استعمال یې نه بستا ملک ته بل څوک راځي. ان دا دین غرب او جمهوریت بنا دې په موالات د کفارو باندې په موالات د شاو کفارو کافران سره دوستانه ویشي بچین همارا دوست یو فلان فلان دا وی کنه. او یوسف علیہ السلام سو وی نو که چرته دا شرکی دین وی شرکی دین یوسف علیہ السلام په کې هدا قبولولې او مطلب ته په اوس باغی باندې قیاس د جمهوریت دین کې چې یوسف علیہ السلام آل ته عہده قبول کا له ها جمهوریت کې هم عہده قبول سه شي دي جایز دي. نو آل ته کې یوسف علیہ السلام سو فرمایل چې انی ترکت ملت قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. آل ده ترک موالات سکره ده اعلان کره ده ترک موالات سکره ده يوسف علیه السلام داس دین می پریخو داس خلق چاقی الله بانده ایمان نلارو. نو اغیه که گوره يوسف علیه السلام ده براعت اعلان کره ده ترک موالات اعلان کره او پا دی کسه شده موالات ده سه شده جمهورت کسه شده جمهوری قانون کی دانشتخا تا ته دا اجازت ندر کی چه تا ده ملک خلاف سوکا حملو کا. دوشو دریم نمبر قبل فرض مون امنو چې د کافر بادشاہ په نظام کې د عہده قبول کړی دا نو دا عہده صرف د خزانچی عہده وا څه شی وا خزانچی سو یو یوسف علیہ السلام وا قال اجعلني على خزائن الارض. امام بغوی دی لاندې سوی امام بغوی فرمای د اراده خزائن الطعام والاموال اراده خزائن الطعام والاموال د خزانې نو سم مراد دی ویا د خوراک او د مالونو خزانه د خزانچی والارض ارض مصر والارض ارض مصر نو مراد د خزانچین د دغه نه د دینه مراد څه دی خزانچی دی. نو زیات نه زیات دا شو چې یره د مسله و فقه ته راوړي چې کافر سره مزدوری څنګه ده او کافر سره عمل څنګه دی. نو کافر سره مزدوری او عمل په دریو شرایطو جایز دی سو باندې پدرو شرایطو باندې. اول نمبر د کافر سره د مزدوری کې وداکار کې وداکار بجایز د مسلمان د پاره سبوی کار بسوی
جایز دو مسلمان دا پارا ناجایز کار بدر مانی کافر ہو نکیو دویم دے با دا کافر سر چی مزدوری کی نو دے کافر با دے پا دا سی کار کی مدد نکی چی دا غی ضرر رسی مسلمان تا ضرر رسی مسلمان تا دریم دریم شرط دای ادا عمل چکے کافر سر مزدوری کی نو دے کی با تزلیل دا مسلمان نوی تزلیل شامی دا دری شرائط لکلی خواہ زمو خپل فکر لکلی کار بنا روانی تا دی کافر و پداس کار کی مدد نگی چی اغی کی نقصان و ضرر مسلمانانو تی دریم نمبر تزلیل مسلم بابا کی نوی او دی یوسف علیہ السلام پا کار کی دا دری وان شرائط موجودو دی یوسف علیہ السلام پا کار کی دری وان شرائط دا سکارم نوش یوسف علیہ السلام دا پارا ناروا دا مسلمان دا پارا دا سکارم نوش دا مدد کل دا غباشا و ضرر چا تا رسید مسلمان تا او تزلیل دا مسلمان ام پا کی نو خبر باندې پیږي او په جمهوریت کې سړی داخلي نو دی کې څه دی کې دا دا شرایط پکې نشته بلکې دی کې نورم ترغیب ملاويږي دخول فی الدیموکراتیتا چې جمهوریت کې څه شه تم څه شه وایا داخل شه څه شه بل دا چې کوم خلک پکې دا مطلب داخل دی به اختیار دی دی خپل اختیار شته د آئین او د قانون او نظام پابندی کې پابند نه دی د دینه ما ورا یو قدم دی خیو دی شي نه او یوسف علیہ السلام داسی نه وخه ولی چې کله ته دلته نوزی او د جمهوریت نظام ته نوزی نو چې کله یو سور زیو شي انتخاب دی او شي هر د شتی ک نو شته یو هر بریز دی کنه هر څنګه په دې الفاظ سری زب د آئین او د قانون سو وفادار ما سبق ما آئین او قانون نو هغه آئین او قانون چې هغه کفری دی تا نه داغی د وفادار سو واغشته شي هر واغشته شي سلورم نمبر دا چې یوسف علیہ السلام مکمل با اختیار او مکمل آزاد سی چې کول غختل نکول شول ګور دلته ورته سوی انک لد خا انک اليوم لدینا مکینون امین مکینون امین نو د مکینون معنا ولا ما سکیو ذو مکانت و امانت ذو مکانت الله مشوکانی ذو مکانت و امانت بحيث يتمكن مما يريد بحيث يتمكن مما يريد شدي سق واډه غکول شي سدي عبد الرحمن ابن زيد د دې معنی سکي يتصرف فيها كيف يشاء يتصرف فيها كيف يشاء چې څنګه دې غواړي نو هغه تصرف کول شي خازن هم دا معنی کړی دغه چې مکین چاته یو تمکین چې د سره ایسوګ د لمخ له ناراضي او سوګ سره جنگ نکي چې د سه غواړي اکول شي مینه مکمل به اختیارخه اسانه ترجمه او په خلاف د جمهورینو چې هغه مکمل سوی مجبوري مکمل سوی جی مجبوري دا سیده کنه دا کبه اختیار دی بی اختیار ایسه شي دی بی اختیار دی پنځم نمبر یوسف علی السلام په شرعي قوانینو باندې فیصله کولا په دین کفر باندې فیصله نه د کړی کله چې هغه سوا ملک اوس مخکې راځي هغه د بادشاه هغه سوا دغه ورک شو هغه لوخې او بیا سزا هغې ورکوي نو په اخره کې څه راځي کذلک نجزی الظالمین کذلک ابن عطیه دی لاندې څه لیکي کذلک نجزی څه لیکي هذه سنتنا و دیننا هذه سنتنا و دیننا دا زموږ طریقه ده او دین دی فی اهل السرقه فی اهل دغلاګنو په واره کې دغلو په واره کې یی شو هم دغه ټکی لاندې امام ابن کثیر سلی کی وها کذا کانت شریعت ابراهیم علیه السلام وها کذا کانت شریعت ابراهیم علیه السلام دا چې د ابراهیم علیه السلام شریعت چې غلب یې چاته ورکو مسروق ته ورکول مسروق نه هوتا او هغه د پلاس باندې ورکو او وکذالک نزل الظالمین امام کسیز فرمای و هاذا هو الذی اراد یوسف یوسف علیہ السلام دغه مراد دی ښه نو ګوره د ابراهیم علیہ السلام په دین څه کوله فیصله کوله په دین کفر فیصله نه دکړي او جمهوری اشنایان په شریعت فیصله کې کو په وضعی قوانینو باندې کړو په وضعی قوانینو څنګه دنه استدلال کړي خبر باندې پیښی پرایا د عوامو باندې دو تیهای اکثریت باندې پیښی
وګوره ټول حدود معطل دي که نه دي معطل، چورت تر سانه تمام حدود معطل دي. پګم نمبر دا اصل جواب دی ښه، چې دا بادشاه اسلام روړو، بادشاه بیا مسلمان شوی. امام طبري د امام مجاهد نه نقل کړی دي، امام طبري د امام مجاهد نه نقل کړی دي. امام مجاهد څه فرمایي؟ اسلم الملک الذي كان معه يوسف عليه السلام، اسلم الملک الذي كان معه يوسف عليه السلام. د کوم بادشاه سره یوسف عليه السلام وو؟ د بیا سره وړو اسلام وړو. اسلم الملک الذي كان معه يوسف عليه السلام. امام بغوي فرمایي، امام بغوي د امام مجاهد نه داسې نقل کړی بیا ښه، لم يزل يوسف يدعو الملك الى الاسلام، لم يزل يوسف يدعو الملك الى الاسلام. يوسف عليه السلام بار بار هميشه چې دا بادشاه اسلام ته را دعوت کول، دله دعوت د اسلام ورکول. يتلطف به دو سر نرمي کولا، حتى اسلم وكثير من الناس، تر دې چې بادشاه مسلمان شو او ډیر خلک هم مسلمانان شو. اور یش نیانو، لم یزل یوسف یدعو الملک الى الاسلام ویتلطف به وسر نرمی کولا حتى اسلم وكثير من الناس، شډیر خلق مسر سروړو. د امام قرطبی ذکر کړی ښا جناب، امام کثیر څه وی؟ امام کثیر دی جملې باره کې څه وی؟ والذی والعرض، عرض دا دی ان یوسف والله، ان یوسف والله ملک مصر. یوسف علیہ السلام تا دا ولایت او دا عہدہ ورکا د مصر بادشاہ الریان ابن الولید، ریان ابن الولید سی ورک الوزارت فی مصر، الوزارت اے دے دا وی کنا لیکل شي کنا پختو کرتا یم. بس یوسف علیہ السلام ته دا ریان بادشاہ شي دا ورک بادشاہت نو اغه وزیرو چې کوم سو عزیز مصر اغه لری کو هیڅ کو، او داغه پسې باندې وزیر سو وګرځولو، یوسف علیه السلام وګرځولو. او بیا مخکې د سوې فی مصر مکان الذي اشترى من مصر زوجلتي راودته واسلم الملك على يد يوسف، فیشي واسلم الملك وباشا سرورو اسلام على يد يوسف پلاس د چا باندې؟ قاله مجاهد، قاله دم د مجاهد نس کړی دی، نقل کړی دی. بل دا چې د مصر ا د مصر بادشاہ او کاله د پراخ ساله او او کاله د قحط ساله، چې سور لس کاله یو بادشاہ د شاه په خبر اعتماد کړي، نو د په نبوت به اول اعتماد نه کړي، بخبر وان بیش کنه هله د په نبوت سي اعتماد کړي، بیا ورته سور لس کاله سپری دي ملک پری دي کنه خبر باندې پیشي. نو اشنا، نو اصل خبره دا ده چې یوسف علیه السلام په لاس باندې بادشاہ سيو مسلمان شو، چې مسلمان شو ارسی ده ته اسپارو دل، نو یوسف علیہ السلام بیا کفری قانون پی دی ویا که اسلامی. نو ان وجد الاحتمال بطل الاستدلال، ان وجد الاحتمال بطل ال یا اذا جاء الاحتمال بطل الاستدلال، کی صدی لارا سر یو خوڑو پا خبر پیشی. بل یو جوابو وم نمبر دا یوسف علیہ السلام کا بالفرض دغه اسلام والی کسی سر بنور خبر دغم نی ضرورم نی خواه دغه صحیح روایت سردا ثابته ده چې د څه شوی مسلمان شوی، نور جوابات بیا ضرورت هم نشته، بس دغه کافی چې مسلمان شو اسلامی بادشاہ شو مسلمان شو اسلامی نظام دی کیسه ختمه شو. صحیح ده که برحد بیا هم هغه دا دی بل شپږم نمبر جواب چې د یوسف علیه السلام بالفرض که د کافر نه دا عهده قبول کړې مې، نو د هغه عهده انتظامي کارونو سره وه. چا سره وه؟ انتظامي، هغه قانون سازی سره تعلق نه ساته، ناروا قانون سازی والا عهده ده، پیشی هغه انتظامی کارو والا دا جمهوریان دی. جمهوریت کې سړی د سکول استاد دی، خبره نه ده، خبر پیشی ټریفیک پولیس ته او جنگ کې تعلق نه ساتي، کار نه دی بالکل، هیڅ خبره نه ده، خبره نه پیشی عام د فاتری د پلاو د بهبود او د خلکو ترقی او د خدمت، هیڅ خبره نه ده. سمه ده کنه؟ ځکه دا انتظامی کارونه دي، دا قانون سازی سره تعلق نه ساتي. نو ام خزانچی و خزانچی نو یو انتظامی کارو، اې د قانون سازی سره پارلیمنت سره درنه کار نو. اتم نمبر احکام القرآن کې امام اوم نمبر ابن العربی مالکی فرمایي، ابن العربی المالکی
چې دا څنګه جایز ده چې یو مؤمن دې د کافر عهده قبول کی او دې ته سوال کی غواړي تینا سوال اشیا ول سوال جوړی ښه دا څنګه جایز ده چې مؤمن د کافر عهده قبول کی او هغه ته نه دا عهده غواړي. امام ابن العربی مالکی فرمایي نو جواب کوي جواب ددا کوي چې دا دین دې دا استدلال هم کنه چې ګوره ځینې مفسرین هم کړی دی شر عهده وختل څه شی دي جایز دي عهده وختل جایز. ګور یوسف علیه السلام څه کړی دا نو امام ابن العربی مالکی فرمایي و یوسف علیه السلام عهده غوښتې نه ده عهده غوښتې سوال کړی نه دی بلکې دا سوال د تخلي او د ترکو سوال د تخلي هلکه دا ماته پرېږه شابه ده څه کړه ده دا پرېږده پاسه کورسې نه داسې و یو دش دار الله څه کا پوسټری آپ کے سشی سہ کی او بہادر نڈر بے باغ بہادر ویش دی ندار من دار دنه سڑی زوی وی ټول داس کنه داس میو کی ویرو بیا خلا خپو نو خیر شکم سڑی زوی نه خیمه کنه دا نور خیمه وی په خبره یو پر بلگی دی او ټول لی خیانت ګرم دا سڑی خیر می کنه یو سڑی کم دا ټول شو ولار دی ټول بس د جبرئیل علیہ السلام ورونه یینو یو هم پکې دغه نشته پاک دي کرپټ او دو نمبره خلک. نو یوسف علیه السلام دا سوال د څه و د تخلي و او د ترک و چې هلکه دا عهده پرېږده پاسه په خبره باندې پوه شي دغه سوال نو دغه سوال نو ښه امیدواري نه وه امیدواري نه وه. دا امام ابن العربی مالکی فرمایي اتم نمبر دا دی چې هغه وخت به وظایف او عهدې او ډیوټیانې دا جدا جدا وي یو به د بل سره تعلق نو اون سبا د ټول د نظام لاندې دي ټول د نظام هغه کوم مطلب خزانچی عہده دا جدا وا هغه د نور نظام سره هیڅ تعلق نو شي تعلق نو هغه لاندې راځینو اون سبا تړلې شي دي ټول هغه لاندې نظام لاندې دي خو شو دا جناب نه شو کنه نه شو جوړي. قسم نمبر دادی چې یوسف علی السلام ګوره د آئین او د هغه کفري نظام حلب نو چت کړي خو په دې کې سوچ دي يريدون ان يتحاكموا الى الطاغوت وقد امروا ان يكفروا به ودي ده كفري عين سوچته او نظام هر پوچته يوسف عليه السلام ده هر پوچت کړي ده نظام نه دي يو لسم نمبر يوسف عليه السلام ده کار ده زان ده پار عہده کې غختي مي زان ده پار نه و بلکې ده داسې حالت چې ده هغه وخت يوسف عليه السلام عہده نه وي قبول کړي نو هغه انسانان هلاکي دلو زکه شي هغه سره دلو و قال قحتو کنا خبرم دی نو دا غورم مفسرین رازی لیکلی دی الوسی لیکلی دی چې حضرت یوسف علیہ السلام باندې د الله د طرف نه دا معین شی و فرض عین په ګرځیدلو شب عہده قبوله کا خبرم دی شي ولی که تقبل نه کی انسانان سګیږي هلاکی او بدی باندې فرض دی وای کنا دی باندې الله تعالی ضروری دی نه ضروری نو یوسف علیہ السلام باندې د الله طرف نه سګرځیدلو ضروری ګرځیدلو ښا سید جی نور جوابات شو دا کافی دی ښه صحیح شو نو مضبوط قول دغه تاسو ریسار کی ښه چې دا بادشاہ څه شی وو مسلمان شی وو صحیح ده کنه. او دویم قول مضبوط دا دی چې په یوسف علیه السلام باندې د الله د طرف نه دا فرض معین ګرځېدل و پوه شي چې دا خلک هلاکی نو ته به دا خامخا څه کې پزرې وحی الله پاک د تویلو چې دا به څه کې کوي او دا ټول خبرې په دې موجوده نظامونو کې نشته.